مسکو په دوهمه ورځ هم پر اوکراین خپلو بریدونو ته دوام ورکړی او د پرمختګ په حال کې دی. د اوکراین دفاع وزارت هم منلی چې روسی سرتیری د شمال له لورې کیف ته دننه شوي دي. بل لور ته امریکا او لویدیځ د مسکو پر وړاندې د سختو بندیزونو له لګولو خبر ورکوي. بایډن ویلي پوتین د جګړې لاره ټاکلې او باید بیه یې ورکړي. ملګرو ملتونو او د افغانستان په ګډون یو شمېر هیوادونو د خبرو له لارې د ستونزې د هوارۍ غوښتنه کړې ده. همدارنګه د اوکراین ولسمشر له پوتینه په مستقیم ډول غوښتې تر څو د خلکو د وژنې مخنیوي لپاره د خبرو میز ته کښېني. کرملین هم ویلي چې له اوکراین سره د خبرو لپاره بلاروس ته د پلاوي استولو ته چمتو دي. په دوهمه ورځ پر اوکراین د روسیې له لورې د بریدونو کچه لوړه شوې او تر اوسه ګټونکي روسي سرتیري دي. د روسي سرتیرو له لورې د ورکړل شویو رپورټونو له مخې دوی د چیرنوبل اټومي بټۍ نیولې او ځانونه یې تر پلازمېنې رسولي دي. له دې سره د کیف شاوخوا ته د درنو چاودنو غږونه اورېدل کېږي او سخته جګړه روانه ده. د اوکراین پوځ له خلکو غوښتي تر څو عمر ته له کتو پرته له دوی سره یو ځای شي. Whether Ukraine will be in NATO. نن سهار د اوکراین ولسمشر په لویدیځ نیوکه وکړه ویل دوی په یوازې سره له اوکراین دفاع کوي. له دې نیوکه وروسته د انګلستان لومړي وزیر له ده سره ټلیفوني اړیکه ونیوله او په راتلونکو ورځو کې یې له ملتیا ډاډ ورکړی دی. Today I have asked 27 European نن سهار موږ په یوازې سره له خپل هیواد دفاع کوو. لکه د تیرې ورځې په څیر د نړۍ ځواکمن هیوادونه له لیرې لیدونکي دي. له دې سره زلنسکي زیاته کړې روسیا به ژر یا وروسته له موږ سره خبرو ته کښېني. خو د روسیې بهرنیو چارو وزیر په غبرګون کې ویلي له روسیې سره خبرو ته د کیف کښېناستل درواغ دي او مسکو په دې خبرو باور نه کوي. خو ده ویلي چې دوی د اوکراین د نیولو پلان نه لري، بلکې غواړي د دې هیواد اوسیدونکي د خپلې راتلونکي ټاکونکي واوسي. زلنسکي چې کله وایي د خبرو لپاره چمتو دی تر څو د اوکراین د بې پلوۍ په هکله خبرې وکړي، دروغ وایي. له دې ټولو سره په اوکراین کې نښته روانه ده. له اوکراین څخه خپاره شوي انځورونه د دې ښکارندوی کوي چې د اوسېدنې پر کورونو هم بریدونه شوي دي. اوکراینی چارواکو هم ویلي چې تر اوسه 33 ملکي سیمې تر هوایي بریدونو لاندې راوستل شوي. ملګرو ملتونو بیا ویلي تر اوسه 25 ملکي کسان وژل شوي او 102 نور ټپیان دي. د امریکا ولسمشر بیا وایي پوتین له اوکراین وتلې د جغرافیې د ترلاسه کولو په لټه کې دی. د پخواني شوروي او یا هم د روسیې د امپراتورۍ رامنځته کول. اروپا هم په روسیې له سختو بندیزونو خبر ورکړی دی. پوتین یرغلګر دی. پوتین جګړه ومنله، اوس په یې دی او هیواد یې دا بیه ګالي. پر اوکراین د پوتین بریدونه به د روسیې لپاره ډیره لوړه بیه ولري. دی ویلي دا کڅوړه له هغه بندیزونو ډیره پیاوړې ده کوم چې نن شپه تصویب شوه. له دې ښکاري چې اروپایي ټولنه څومره یووالی لري. له دې سره چې روسیې پر پوځي عملیاتو لاس پورې کړی، ملګرو ملتونو لوی منشي او د فرانسې ولسمشر له روسیې غوښتي تر څو پر اوکراین بریدونه پای ته ورسوي. دا بریدونه یوه تیروتنه د ملګرو ملتونو د منشور پر خلاف او د نه منلو وړ دي. خو تر اوسه هم وخت شته تر څو بریدونه ودرول شي. له پوتینه د خپلې تیرې شپې غوښتنه بیا تکراروم، خپل پوځي عملیات بند کړئ او خپل سرتیری بیرته خپل هیواد ته در وغواړئ. د اوکراین اوسیدونکو د ژوندي پاتې کېدو لپاره میترو او یا هم ګاونډیو هیوادونو ته مخه کړې ده. ملګرو ملتونو د اټکل له مخې ویلي چې تر اوسه 100,000 کسان له خپلو کورونو وتلو ته اړ شوي دي. په دې هکله لنډ بس کې راسره مل دی ډاکټر عاطف مختار، د افغانستان د ستراتیژیکو څیړنو نړیوال مرکز مشر. ډاکټر صاحب سلامونه مو ومنئ، ستړي مشئ. سلام تاسو ته او ستاسو له طریقې د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت ته. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب. له مقدمې پرته او که په اصله موضوع باندې راشو، د روسیا او اوکراین ترمنځ رامنځته شوې ستونزه پر سیمه څه ډول اغیزه درلودلی شي؟ دا چې د پر افغانستان څه اثر لري او پر سیمه څه اثر لري، په افغانستان به زه تر یو حده پرې په دې اطمینان لرم چې هغه پانګونه چې ځینو کړیو باندې په افغانستان کې د غرب اجنټانو له طرفه کېدل هغه به اوس منتفي وي.
بله افغانستان باید د خپلواک آزاد ناپېلی سیاست پرانا کې خپل موضوع او خپل موقف تحلیل کی ترې حد پرې دا تحلیل کړي هم دی فکر کوم چې د ناتو عزائم په تیرو شلو کلونو کې هم په افغانستان کې ناکام شو او زه فکر نه کوم چې ناتو په دغه جګړه کې د روسانو سره مخامخ شي وجه دا ده چې اروپا هیڅکله هم نه غواړي چې اروپا د یو ځل بیا وران شي او تاسو پوهیږئ چې د اروپایانو موقف هم دا دی چې په دې جګړه کې شکیل نه شي لکه څنګه چې تاسو مشوره ورته درلوده یو ډول اوکراین دا کړی چې موږ په دې جګړه کې یوازې پریښودل شو او د پوتین څخه مخامخ غوښتي چې د خبرو میز ته سره کینی که څه هم لاروف دغه خبرې رد کړي دي خو روسي رپورټ دا دی چې کرملن ویلي چې موږ له اوکراین سره د خبرو لپاره بلاروس ته پلاوی استولو ته چمتو یو څه فکر کوي دغه دوه ورځې یا تر ډیره به دغه جګړه درې ورځې وخت ونیسي او دوی به بیرته خبرو تکینی او د غسون زبده خبرو لاره هواره شي زه فکر کوم د روسانو عزائم دا چې اوکراین ونیسي او که اوکراین ومنه نیسي طرح بدای چې باید دلته یو پسیو او به طرف اوکراین حضور ولري چې د دې په نتیجه کې روسانو د اوکراین له طرف نه هیڅ تشویش ونه لري د اروپایانو پالیسی من المجموع د ناتو پالیسی د اوکراین په حق لا غلط او لبل اړخ د روسانو ایرغل هم هو په اوکراین باندې په خپلواک او آزاد ملک باندې د ټولو نړیوالو قوانینو او موازینو پر خلاف خو د روسانو ملي منافع حکم دادی کچېری د غرب خصوصا د ناتو او د امریکا نظامی فعالیتونه په اوکراین کې زیات کیږي نو دا د معنا لري چې د روسانو امنیت ملي یعنی نېشنل سکیورټي ورته خرابې باندې لحاظ روسانو سرګندونه او تحلیل دادی چې موږ مجبور یو چې پر روسانو پر اوکراین حمله کول کنه د دنه بغیر موږ ملي امنیت ته ډیر ستر ګواښ پېښدل زه فکر کوم تر ټولو بهتره او اړینه وړاندیز همدا دی چې اوکراینیان د یو خپلواک او آزاد ملت په څیر د روسانو سره په خبرو اترو کې خپل ستونزې حل کړي او په داس یو بې طرفه پالیسی د منتج سي کوم بې طرفه پالیسی چې اوکراین هم مشغور یا په دې خطه کې اوکراین د بقا لپاره مفید او مؤثر تمامیدل شي ډاکټر صاحب امریکا او اروپا پر روسیه باندې بندیزونه لګولي چې دواړو لورو اروپا او امریکا ویلي چې دغه بندیزونه به روسیه په ګوندو کړي او ډیر زیان به ورته ورسوي ستاسو په نظر لګول شوی بندیزونه روسیه په ګوندو کولای شي او د دوغو بندیزونو اغیزه به پر افغانستان څه ویزه کې په افغانستان کې ډیرای واردون کې تیو کې له هغه وادونو څخه واردېږي کوم چې روسی په لاو دي اول خو دا بندیزونه خپل اثرات لري او ډیر منفی اثرات هم لري خو په مجموع کې روسانو په ګوندو کولای نشي او روسانو داسې ډیر ستره لویه جغرافیه لري تیل لري غاز لري او دوی کولای شي خپل غاز هم په اروپا باندې بند کی اروپا ته هم ډیر غټ ضرر رسولی شي خو په ټوله کې داسې تحریمونه مخ کې هم په روسانو لګیدلی وو تاسو که د روسانو تاریخ ته وګورئ پس له دنه چې اتحاد جماهیر شوروي شکست یې وخوړ هم د تحریمونو تر اثر لاندې وو خو بالاخره ځواکمن قدرتمن ځواک منځته راوړ لبل اړخ افغانستان ته بس اثرات ولري په اقتصادي لحاظ خو په مجموع کې په افغانستان باندې بدلې داسې اثر ونه لري چې د افغانستان ملي امنیت ته ګواښ وي افغانستان او ته ملي منافع حکم دادی چې تر ټولو د مخه افغانستان باید نه د روسانو لپاره نه د چینایانو لپاره او نه د امریکایانو لپاره تهدید وي همداسې ناپېیلې خپلواک او آزاد پالیسی په نتیجه کې افغانستان کولای شي چې په دې خطه کې شرول ولوبوي ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه ژوندۍ اوسئ